انا دق بس انا بزور تو تبو صورة كم جواب بزر راكي بريك ببكينا لي عندي دي كم رنف وخي توري صورة چاور کروا جاوید فضا لگتی دائی گا سلام کوم نو سلام نه پس مرګرو نن زموږ سره نه جبال په میډیو کې موجود ده خصوصي گپ شپ سره لګو را دې تاسو ووره السلام علیکم مننه جی مننه خان جبال یو تاسو سره کوم چې دا چکړه مامل چې ګنده ته تو وښنه ته دا کې نو زما خو خپل تقریبا سلی رشکاله شو چې زدا کوم اوس ما پته ولګی دا چې تاسو د چرګینم سیوا ور کړی دا ها په دې هوته ها جو کو اوره تا هو دې خانه جگ بال دما دن تا پوستا دے کن چی بغرای چا ور کروا جاوید فضا اکا توری چا چی کنا داغی کم رنگ صاف وقت ہے توری تور داغ تور صاف وقت ہے رہا پر یہ تور شیبا سے خوشتی رہا تا ملک پر خوزے دے اسی نیا جگ بال داخل کوئی کنا وچی دا جاوید فضا چی رہ کرن وچی دا کار سڑین دے او وی دی دی چې له مخکې د طلاق هغه ستاسو خبره ټیک ده دی وای چې تاسو جاوید دې زما په خلو هم دا خبره نه راځي چې دا جاوید نه تاسو طلاق هغه ستاسو دا دروغ دی دا ټول خلک دروغ زنا جی اقبال د جاوید فضا نه خپه خوشحالي باندې طلاق واړم زما نور وخت د جاوید فضا سره نه تیری دا ما نه په خپل باندې طلاق واړی زد دی له طلاق نه ور کوم خو زما سیس نور کار نه کوي او دا وای چې زما کار ته نشه کوله زد دی له طلاق ور کوم ته طلاق اخلي اخلي جی اخلي جی جی نازربان ته په ما طلاق ها دا خبره ته زما په خوله نه راځي ته په کونه ګنده پتا سم شي ته کوم یلا ګډی دیګا انا جگ بس تنه بزور تو ته بوسره کوم جواب به زر راکه بریک به بکیناله اند دې کوم رنگ وخی توري سوله چا ور کړوا جاوید فضا مړه دا څه ولې پیمانه تم دا څه ولې مړه ایتای گا یلا گډی ایتای گا